Assalamu alaikum, study masho. Atul Nawaz, Afghanistan government, Afghanistan cricket board, or Muslim Yar sahab, Dera Shukriya, Adakom, Echiago, the Malada invitation, Robert, which is Afghanistan La Rosham, and what did Wakna de Faishu, which Afghanistan La Rosham, Kabul Chakar, Walagamaka Samal, the Halkus Ramelashwam, Azakachi Afghanistan, Halko, Dear Message Junar, see Dera. ډیر مینه وخی مولا مشان ما ډیر خوښ وځه افغانستان له لاړ شم د کرکټ یو چکم لیگ روان ده هغه د پوره هغه پرموټ کوونه ده پوره ما کوشش وځه درغله وای او الته سمونه سم کې ده هغه کرکټ د پوره چمو کړه وای الته هلپ کړه وای افغانستان کرکټ انفورچونټلی دا څه وشو چې نو د فیملی کمیټمنټ وغیرہ ډیر زیات ارجنټ امپورټنټ شېونه راغلو مخومه چې هغه وځنه دا ټور زنه کوي شم اور امید کوم ان شاء الله کې فیوچر کې زب لازمی قبول لے در سام انشاءاللہ دا میں اس را وعدہ دو اور یہ دفعہ دوبارہ تسوٹولو زب معذرت غوڑم اور شکریہ دا کم انشاءاللہ چی دیر زر بی بیا ملوئی گو اسلام علیکم